داغه لور ده پلار یو کافر مور کافره الله پیغمبر نبی اسلام ته هیڅ واسطه نشته یو ماشوم بچی د پلار روانه ده چې وې کته د کور نه د قران کریم आवाज را روان دي زما په خیال چې زه خو ډېر وګرځیدم اوس مخکې چې کوم اوازونه د قران راتله نو هغه کور نه نن د څه اوازونه را روان دي وې دې تاسو ته کنه دي خدا به وې په دلیل سره چې رسول الله مولانا صاحب کوم مدرسه د بنات شروع کړې ده دین په قران کریم د محبت اوازونه ان شاء الله الحمدلله دین د قران عظیم مبارک د محبت اوازونه بلندي یو کومه څنګه ماشوم روانه ده وړکې او ناګه आवाज دی وورید سی وورید چې راشي ماشوم په لار باندې دی आवाज مړ وړکې بشي وورید بسم الله الرحمن الرحیم نام بسم الله کلمه مبارک وورید لړت لاړلا خوب چرال لای لا یهودی دی مور یهودندا نام ولا مور आवाज ورکړو زما بچے راش جارو را واخر سے جارو کا وڑکے بچے را روان شلا زدت دبی مدرسے د بنات برکت خیمہ دبی قرآن برکت خیمہ بیاد اہل سنت الجماعت خدمت کی چی مولانا رفیع اللہ سے لگائے دبی برکت خیمہ ایک لنو راضی دا معشوم بچے چکر سے جارو کے ناگن جاری راوان استلا اوی بسم اللہ الرحمن الرحیم موری حیران شلا چتا کو آواز دا اللہ دا محبت دے دا کو آواز دا اللہ دا عشق ذات دے دا کو آواز دا اللہ دا صفتین من مبارک دے ورطوی زمان بچے راشا دوڑ واغگا ناگنا ماشوم بچیرا اللہ اوڑی روائست او خانک کی زن توا چول او ناگنا بپکی چکل اوڑا گئی وی بسم اللہ الرحمن الرحیم دیوپور نے بسم اللہ رواغی کلام جوڑ شدی نو معشوم بچے لگیا بسم اللہ کلمہ مبارک ہوئے چپلاری رالو بنوات کی ناسل خاوندا ماتا خبرو لے ستا لرچداد مسلمانانو کلمہ پا زبان بانے ہوئے دا وجل پکارے دا ختمول پکارے لا خاونے کی نوے زمان خاوندا معشوم بچے لگیا مسلمانانو کلمہ پا زبان بانے ہوئے دامنی کول پکا دیئے وجل پکارے پلا پیسلے کی داسے نشم وجل اوئی کا یو طریقہ وقت لٹوما جسو بیداری نگمہ پا خبر پوئی گئے نو پی گئی جی ایک منو یو حربے خود میرا وائستلا معشومی بچی لاور کری زمالی دادزان سرکی دا سبا بیرا کے یو حربے استعمالے خو مدعیلا کے برا چاہے تو کیا ہوتا ہے مدعیلا کا برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے عزیز بن گتمے دن آوائی اصطلاح گتمے آوائی اصطلاح ماشوی بچے جی کیوا چولا وی بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشوما بچے او دشوا سترگی پڑی کلے دشپیے پلا راپا سے دلو او تجیبی ولاغا کت مراوان استلا او خواکی او دریاب بے دلو آگا کت میں بن دریاب کی گزار کلا چزب سباوی ما چی مالا کت مرا کو سربنوی او دا خوڑا کھیلا لیدم مما تدلیل پیداشی او ماشوما سو بیادی علیہ بسم اللہ اللہ کا اللہ نویدی رحمان رحیم یادی ایک نوشی کلر سمادا سی رناکاری شوروشوے یو مچی مار خکار کرنی پدریاب کے مزیدار کھنی دی وزیر لڑاڑے روڑلو دروازوں تکی دادی اور وطلو
سری قربان بیگا مخکار کرے مزیدار مئی راگرے تالمی ڈالے روڑے روڑی رخد کورتے درنک ماشمی دوئی زمانوی بیدار شا ناکم زرزر تیار کا او بے وطلو زروانے کم دفتر تڑے رخدا ماشمی بچی لا سنوی زلچانی دا حوال استلا او دکا پگیر بانے کے خودلا او بیاوی بسم اللہ الرحمن الرحیم کلو کلا کما گتما چی دب نمشپی بابا جانور کرو دی جیب کے چولے وا نا قربان تا جیب پزیبانی دا کم پگیر کے پرتلا نا گنے دا کم تکی دی نراوا رسلا واپسی جیب کے وا چولا کبھی برابر کرو اور سے برابر کرو نا گنے چکل دی روانی دا مخبلی بی بی تاوی بی بی بیہا ویدha ماشوم با یوازی پمان نوشنی گوری ستام لور دا تبی دا شان رانی سی زبی دا مخی نرانی سم دا مرینا ماشوم بچے پانگر کے ولالا دا دا ماشومی گناہ خطا صدا جرم نسوی جرم ایدانی چی پوڑو چونگو بانے دا اللہ دا اسم ذاتو دا دا صفتلو تعالی ماشوم ولالا دا چی پلال دا طبیعت ناقراری لور زویب خواہ مخاپی کی چی دا پلار طبیعت میں ٹھیک نہ دی کیا نہیں جی ماشومی سے دا سکتا تا پلار تا موتا نظر دیر پلشان دی ناگنا پا مزا مزر آروان دی او دا سے حیعت کی دی چی دی بانے حملہ کی دا اللہ مقرر فرشتی اللہ تا بچے کو چہو بانے پچرائی چی خدایا یہ اس ماشوہ بچے بتا شکدا صاحب اس میں ذات شکدا صاحب رحمان و رحیم سی بندلو عشقدا بلاری دشمن دے موری دشمن دا نتدی ماشوی بچے دا قتل برابری خدا نا خودیر وڑکینا نا خودیر ماشوی دا او تدی قدی وڑو شد استاد محمد ترانی شروع دی اللہ فرشتو توین انی عالم ما لا تعلمون تاسو پدی نپوئی گئے زخر کو تخیمہ چه سوک زمان نمالی وڑکے بچے بھی پاپا مانے معاشقے بلی وڑکے عاشق ہوئی ماشو بچے بھی پاپا ممائنی زمان پلوک مانے ممائنی ماسرینی دا زبی گا و ماشوم پیگا چه کلرانی زیشو اپلاد بھی مرے تلاس ورشی ماشومی آواز ورکا بابا ما گناہ خطا جرم سکڑی دی کہ تنیم دشمن شوی مورم دشمن شوا ما کم جرم کڑی دی ویلوری نور خبر پریدہ خوچے بیگام کم امانت در کڑی دی اپارا توی ناسی ہوئے ناگنا ما شمو لانا اے دل مجیب دے لاسی بسم اللہ الرحمن سڑی دادا سے کلمہ دتی جہنم سڑی آہدی دیکھا تا پوسکا جہنم سڑی دنیا اور کو پریدا جہنم سڑی پلار وہ سڑا شوا نمور وہ سڑا شوا داسی ولار بھی وتویلوی داغت مدکم زینا دا خودنی نشوی ما دریاب تا غرزولیا بابا جانا خبر نیما کچھ تامال گت مرا کما دا خبر خدین منوارست ما رب العالمین تزان پاوا رکھڑو ما دا اللہ نورس کی ذا صفتی منوارست او چسارا پاسی دم تارا کریمی صفا کا خبر نیما کچھ کلمی کب کی دبانی چھاڑو لگولا او بیانی بسم اللہ کریموی لاکم گیرہ کلو شلا اگر بودمان چیدنی نشوی تارا کروا اگر زمان جیم نتلیوا دکم گیرہ کے پرتوا خبر نوم بیانی آئیستا او جیم کی نواجولا بسم اللہ کریموی ویلا او چیتاوی بودمان
دغه خطبه راوایسته او بابا جانه بیا مې وی چې بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله کلمه مې وی بیا مې ستا په لاس کې کېښوده ښځه خاوند یو بل ته ګوري وایي مونږ خو د ماشومې د قتل منصوبه جوړوله څنګه دی خوښه ده چې دا ماشومه خدای د مرګ نه بچ کا راځه موتا به هم دا کلمه شروع کړو وظیفه به وکړي چې خدای په د جهنم نه بچ کړي لږ په اخلاص باندې ما چې د بسم الله دونه قیمت دی چې ستاسو دې بناتو کې دې ماشومانو کوم ختمونه کړي دي دې وړوکو څومره ختمونه کړي دي چې د بسم الله دونه طاقت دی چې د قرآن به څومره طاقت وي